ومنې ملګرو، هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به یاستئ. ملګرو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې له 2 ورځو چې کوم ماشوم په ساه کې لوېدلی و، ایدر خان، هغه له راویستو سره سم په حق رسېدلی دی، هغه وفات شوی دی. خو د درد او ویر خبره دا ده چې 3 شپې، یعنی د دوی کورنۍ او بیا ورسره په ټولو کې ټولو افغانانو او بیا ټولو انسانانو چې چرته هم په نړۍ کې وو چې دا پېښه یې لیدله او دردېدل. خو که د افغانانو د 2 لسیزو جنگ او جګړو ته وګورو چې پکې په لکونو انسانان وژل شوي دي، هغه ټول یوې خواته کو او د ایدر خان پېښه بله خواته کو، نو معلومه به شي چې دغه 3 شپې ډېرې درنې وې. او خو د خوشحالۍ خبره بل خوا دا ده چې نن ټول افغانان په دې وپوهېدل چې د یو ماشوم مرګ یا د بل ماشوم وژل یا مرګ کول دا څومره اذیت غواړي. یعنی دا داسې درد و چې هر څوک په دې درد خبر کړو. خدای دې وکړي چې د افغانانو په منځ کې تل اتفاق وي، ورورولي وي، او دا ناخوالې زموږ له منځو لرې ووسي. او دویمه خبره دا ده چې باید ټول خلک او هر څوک دا ذمواري ترسره کړي چې د اولاد صرف زیږیدل نه دي، بلکې د هغوی پالنه ده، په هغو نظر ساتل دي. نو په خپلو ګل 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 ماشومانو پام کوئ.